ننه د جیدات په سر می موج نه واه واه ننه د جیدات په سر می موج نه خاطر غواړي تر واخله فیصل خپل د دې په جندي بچی راوړیو ګل د دې جندي بچی راوړیو خو واپس یمړه واخله فیصل خپل صاحب واه واه وسیم چې ډېر خډېر لګېره ډېر ډېر جهان منل داوجی خاغله د لور ډیر سره تعلق ساتي وګ استاد تعلق کوم سره دی استاد تعلق کوم کې مجاهد روان دي دا زمو نشاران سره صوبي صوبي ولا چمپل د سوي مجاهد ته پته ده هغه هم ما چمپل نه نه چمپل نه نو سکيري و ته کېړه یې کېړه کېړه وای زنده‌باد نو آیا چې لړو وکټ می کښې دی ها ها لړو وکټ می کښې دی الیاسا زخپل جانا په خولټا بس مشلایم واه واه کرمان انده نو چې پښته راغاو یا جایدا د پښتن مسجد مداري خو کار شو یاره او مداري مداري ستاسو خیال لرئ نږدې شو اور سې دا اسکارې لګ دی ها دا دې لره اوس هم لري دې اوس پاتو ځاګه په ځکارن ورکانو بیا وځه مجاهد تاخوی لین له ګلار ډیر د خوري لار منګو ول دغه اوس دی د تخمانه ابو جنون شي یار نه نه مانځ ټیم لا وور اوس ټیم لا وور اوس او ورګه تو څه ټیم نه دا بل مانځ لا روان دی وګانی له ګول 12 3 اوس دی ټیم لا مزه بس ان شاء الله تا خیر لا کوشش دا کوشتان مال مرګره دې زمونږ کو بین دی ها سلام وتو که په کوشتانه یې زبکی السلام علیکم سنگے پاکستان میں نہیں کہتا ہے سنگے ہاں دیر ہوں خیر خیرت چیز ہو رہا ہے او ہو یہ ہمارے ساتھ کشمیر کے ہیں کشمیری بھائی ہیں کشمیری زبان میں کشمیر سے ہیں کشمیری زبان یہ ہمارے ساتھ سوات کے خان بھائی عمران بھائی کر رہے ہیں ہم بہت اللہ دیتا ہے مصاب والے ہیں ہمارے ساتھ ابھی ہے نا بہت انجوائے کر رہے ہیں ماشاءاللہ ہم بھی اچھا مگر ہاں ہاں انشاءاللہ بہت ہے دوست کے ساتھ عمران جو ہے نا وہ صرف اپنے اپ کو خوش نہیں بلکہ دوسروں کو بھی خوش کرنے کو وائٹ کرتے ہیں تھینک یو جس تھینک یو نا جلاتا ہے دوسروں کو جو نا سایہ پرووائڈ کر رہا ہے تھینک یو یار تھینک یو الیاس بھائی جو ہے ہمارے ساتھ یہ بنو سے ہے اور یہ شریف بھائی ہے شریف بھائی تم کہاں سے ہو تمہارا پتہ نہیں پتہ نہیں جنگ سے اچھا یہ پنجاب جنگ سے ہے ہمارے ساتھ اللہ دیتا اللہ دیتا کیسا لگا یار یہ ٹور اسٹارٹ جیسے ابھی تو پہنچ بھی نہیں ہے بس جا رہے ہیں ان شاء اللہ پھر انجوائے کریں گے
مسجد لوگ ہیں اچھا اور موضوع نمبر 5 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 موضوع نمبر